یار مثالیه من زه خو ته د تربورانو د پیغور نه ډېر تنګ رالمه هغه څنګه یار راته وایي چې زلمی شوې خو د پلار بدل دې تر اوسه وانهغسته ښه خو ټیک ده یار خو مشران وایي چې ستا د پلار قاتلان ستا د پلار د مرګ نه پس خو د دې کلي تښتېدلی دي او بیا په هغې کې خو یو زمانه ووته که هغه ستا سره میلاو شي هغه به ته پېژنې څنګه د دښمنۍ کاڼې په سیند کې نه ورستېږي مثالیه زه به د خپل پلار دښمن د هغه د وینې د بوی نه پېژنم ته ځې چېرته یار چاراله نښه را کړې ده او ځم که د پلار دښمن راله خدای په ګوتو راکړو نو قسم په خدای مثالیه چې ژوندی نه پرېږدم دعا کوه السلام علیکم کاکا وعلیکم السلام زلمی خیر علی خدای دې وبخه خدای کاکا خو ته ماته نوې غونډه ښکارېږي او کاکا نوې مناشنا راغلی ما کاکا ته په دې عمر کې تماشا ګرځې او زلمیا په یو زمانه کې ته ما د لاسونه کتل شوی وو او داسې مې اورېدلي دي چې د هغه یو زوی دی او زلمی شوی دی نو زلمیا د ځان خیال ساتو تو خو چرتا ما پته نه یما خو تا ته څنګه پتا ولې کیدا ما ته نه پتا چې زما د پلار قاتل به زما خدای مال دومره پښتانه راکړي تر دې جواب هانځوي او زه ته هغه دی لور خان زم کم چتا تا به ګناه قتل کړو زه خشوا داسې به زما غاړه مزاد شي او د زمين د کې دغه فلاش په اسلام کې قصاص جائز دی او بیا بیا سماغه رب وي چې څوک معافي کوي نو د اخیا چر بزور کوو